الله الرحمن الرحیم. زه خلیل الرحمن د هاوس اف وزډم د پلیټفارم نه په د انګلیش په نوي لیکچر کې چې دی یو ځل بیا تاسو ته حاضر یم. څنګه چې تاسو ته پته ده چې په تیرو لیکچرو کې موږ د سنټنس فارمیشن په سنټنس کې چې کوم کاینډز اف ورډز یوز کیږي هغه مو سٹارټ کړیو. نو په هغه کې چې د په سنټنس کې چې کوم د الفاظو اقسام یوز کیږي چې هغه ته پارټس اف سپیچ وای، نو موږ هغه کې شروع کړی و د ناون نه. بیا مو چې د ناون ټایپس مو ویلو، بیا مو ورسره پروناون کم چې دویم پارټ اف سپیچ دی چې هغه چې د ناون په ځای استعمالیږي پروناون، هغه مو ډسکس کړی. بیا مو مختلف د پروناون کم یوزیج چې دی چې هغه استعمالیږي څنګه، نو هغه مو هم ډسکس کړی. دغسې اوس موږ به ننني ټاپک کې دا وایو چې دا ناون او پروناون چې دی دا کم یو څیز داسې بل پارټ اف سپیچ دی چې هغه دا ناون او پروناون چې دی دا افیکټ کوي، دا چې دی د دې مینینګ چې دی هغه چینج کوي په سنټنس کې. نو څنګه تاسو به لیدی هم شئ په دې بورډ باندې چې نن ما لیکلی دی ایجیکټیو. نو دا ایجیکټیو په پارټس اف سپیچ کې هغه یو پارټ دی چې دا ناون او پروناون چې دی د دې مینینګ افیکټ کوي. هغه څنګه افیکټ کوي، د دې مینینګ څنګه دغه کوي، په هغې باندې افیکټ غورځي، افیکټ کوي څنګه، هغه څنګه چې تاسو ډیفینیشن کتی شئ. موږ به چې دی د دې ډیفینیشن او د دې ټایپس ووایو، د دې یوز به ووایو، نو تاسو چې دی ایزیلی به تاسو ته پته ولګي چې دا ناون څنګه افیکټ کوي، ناون څنګه دا چې دی افیکټ کوي او پروناون څنګه افیکټ کوي. نو adjective is a word that is used with the noun یا pronoun to add something to its meaning. adjective چې دی دا هغه ورډ دی، دا هغه لفظ دی چې دا په سنټنس کې د ناون یا د پروناون سره چې دی یوز شي، او د ناون یا د دغه پروناون د کم سره چې دا یوز شوی د هغې مینینګ چې دی هغه چینج کړي. نو څنګه یې چینج کوي، راځئ چې دا هم وګورو. اگزامپل ما لیکلی دی اکرام از a tall boy. اکرام یو هلک دی کلاس کې، هغه چې دی دنګ دی، ټیک ده. نو په دې سنټنس کې تاسو ته پته ده چې دا اکرام چې دی دا ناون دی. څنګه چې موږ ویلو چې ناون د یو سړي نوم، یو د ځای نوم یا د یو څیز نوم ته چې دی هغه ناون ویلی کېږي. نو په دې سنټنس کې چې دی دا اکرام ناون دی. اوس موږ ته په دې سنټنس کې دا پته ولګېده چې دا دنګ څوک دی، دا هایټ چې دی دا د چا سیوا دی، دا چې دی د اکرام سیوا دی. نو د اکرام چې هایټ سیوا شو، دا د دې په دې سنټنس کې د دې ټال د وجې نه، د دې دنګوالي د وجې نه دا اکرام چې دی دا چینج شو. څنګه چینج شو؟ اکرام سره دغه چې دی موډیفیکیشن په دې کې د دې ټال د وجې نه راغی چې اکرام یو دنګ هلک دی. اصل که موږ جنرل سنټنس وایو اکرام از ا بوای، اکرام یو هلک دی، اکرام یو دنګ هلک دی، مطلب دا چې موږ ته د اکرام په باره کې څه نور څه معلومات رالل. د اکرام په باره کې چې دی لږ سیوا معلومات رالل چې یو دنګ هلک دی، یا اکرام چې دی فار ایگزامپل اکرام از ا بیوټیفل بوای، اکرام چې دی یو ښکلی هلک دی، یو داسې ټایپ چې هغه چې دی دا ناون دا معنی چې دی یا د پروناون دا معنی چې دی چینج کی، نو هغې ته چې دی ایجیکټیو ویلی کېږي. نو د دې ټال د وجې نه د اکرام په معنی کې چې دی د اکرام په دغه کې چې موږ ته چینج محسوس شو، په دغه په باره کې موږ ته نوره زیاته پته ولګېده. نو ناون چې دی د دې په معنی کې چې دی ایډینګ وکړو د ایجیکټیو، نو دې ورډ ته چې دی دې ټال ته چې دی ایجیکټیو ویلی کېږي. دغسې نور هم ډېر الفاظ دي چې هغه ناونز چې دی چینج کوي، نو هغې الفاظو ته چې دی هغې ته ایجیکټیوز ویلی کېږي. نور ایگزامپلز هم ګورو چې څنګه ما لیکلی دي سنا از لیزی ګرل. فار ایگزامپل یو جنۍ ده، ټیک ده، هغه لیزی ده. لیزی چې دا هغې ته وایي چې لیزی هغه هلک ته، هغه جنۍ ته ویلی کېږي چې هغه سست دی، کار نه کوي، صحیح ده، بس هر ټایم چې دی دا ځان یې نسمن چې دی یا نسمنې چې دی جوړه کړي، هغې ته لیزی ویلی کېږي. نو دې ځای کې سنا چې دی دا یو ناون دی،
دا لیزی دا سست دا کار نه کوي نو دا سنا چې دا موږ ته چینج شوه چې سنا یو سنا چې دا هغه کار کوي بله چې دا سست ده نو موږ ته د دې سنا په باره کې څه نور څه انفارمیشن د ورډ لیزی راکړو نو دغه ورډ لیزی ته چې دی دې ته موږ ایجکټیو وایو دغسې دریم اگزامپل کې محمد peace be upon him Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wasallam was an honest person حضور صلی الله علیه و آله وسلم چې دی هغه یو ایماندار سړی یو ایماندار شخص یو ایماندار هستی و نو حضور صلی الله علیه و آله وسلم په باره کې موږ ته د دې انیسټ په ذریعه باندې دا پته ولګېده دا مینینګ سیوا شو چې هغه یو ایماندار هستی و نو دغه انیسټ د وجه نه چې دی د حضور صلی الله علیه و آله وسلم په باره کې موږ ته نوره زیاته انفارمیشن چې میلاو شو نو دغه ته چې د لفظ ته ایجکټیو ویل کیږي دغه شانته کراچي از ا لارج سټي کراچي هم ناون دی نو دا یو غټ ښار دی کراچي یو غټ ښار دی نو دا لارج چې دی دې موږ ته د کراچي په باره کې نور انفارمیشن ایډ کړو نو دا چې دی ایجکټیو کې راتلی شي نو د چې د دې اگزامپلز نه موږ ته دا پته ولګېده چې ایجکټیو هغه الفاظ دي ایجکټیوز هغه الفاظ دي چې هغه موږ ته د ناونز په باره کې چې دی نور څه انفارمیشن نه کوي د ناون مینینګ چې دی هغه موږ ته موډیفای کوي نور څه ایډ کوي پکې نو دې ته چې د ایجکټیو ویل کېږي دغسې بیا چې دی د ایجکټیوز ټایپس کم دي هغه به هم موږ نن وایو نو د ایجکټیوز چې دی مین درې کاینډز دي په هغې کې چې دی نمبر فرسٹ the adjective of quality, number second the adjective of quantity, number third the adjective of number. د دې دریو د نمونه نه به تاسو ته اندازه لګېدلي چې ایجکټیو اف کوالټي هغه ایجکټیو ته ویل کېږي چې کم ایجکټیو موږ ته د ناون د کوالټي په باره کې خبره وکړي ایجکټیو اف کوانټیټي هغه ایجکټیو دی هغه الفاظ دي چې هغه د ناون د کوانټیټي په باره کې د مقدار په باره کې چې موږ ته خبره وکړي کوالټي د معیار په باره کې کوانټیټي د مقدار په باره کې نمبر چې دی د تعداد په باره کې دا درې ټایپس ایجکټیوز دي چې موږ ته د معیار مقدار او د تعداد په باره کې د ناون معیار موږ ته ښیي د ناون مقدار موږ ته ښیي او د ناون تعداد موږ ته ښیي اوس څنګه دا موږ ته معیار مقدار او تعداد څنګه ښیي ایجکټیوز اف کوالټي چې دی څنګه چې ما لیکلي دي شوز د کایند اور کوالټي لارج انیسټ او فولیش دا درې ټایپس ما لیکلي دي ایجکټیوز چې دا په ایجکټیو اف کوالټي په کیټیګري کې راځي اوس څنګه راځي لارج چې دی دیس روم از ویری لارج دا روم چې دی دا ډېر غټ دی نو دې موږ ته کوالټي شو کړه د دې روم موږ ته یو خاصیت شو کو چې په دې کې دا خصوصیت دی چې دا غټ دی دا کمره چې دا غټه ده نو دا کوالټي شو کړه نو دا چې دی د کوالټي د لاندې راغی دغسې انیسټ چې موږ څنګه وایو د حضور صلی الله علیه و آله وسلم دا خصوصیت او یو په ډېرو خصوصیتو کې یو دا چې هغه انیسټ او ایماندار نو دغسې دې موږ ته کوالټي شو کړه او فولیش چې دی یو کس چې دی کمعقل دی نو هغه د پاره چې د فولیش یوز شي نو موږ ته د دغه کوالټي دا پته ولګي او دا یو خبره به موږ یاد ساتو چې کوالټي کې ښه او بد دواړه راتلی شي نو فولیش چې دی یو سړی قمقل دی نو موږ دا چې د فولیش ورډ چې دی دا د کوالټي د ایجکټیو په کیټیګري کې راځي دغسې کوانټیټي کې چې څنګه موږ ته ښکاري دا کوانټیټي او نمبر چې دی دا لږ کنفیوزینګ د دې د وجې نه دي چې دا دواړه موږ ته مقدار ظاهروي خو کوانټیټي سپیسیفیکلی مقدار دی او نمبر چې دی دا موږ ته تعداد ښیي په نمبر کې به موږ ته د تعداد پته لګي د شمار پته به لګي په کوانټیټي کې به د شمار پته نه لګي څنګه فار ایگزامپل I ate some sugar ما چې دی لږه چینی وخوړه سم شوګر نو په دې کې د شوګر موږ ته د مقدار پته ولګېده خو د تعداد پته ونه لګېده چې څومره دانې وې سم شوګر بس لږ شوګر مې وخوړ دغسې موږ ته چې دی په دې کې د کوانټیټي پته ولګېده مچ چې دی فار ایگزامپل he has much patience هغه چې دی هغه کې ډېر زیات صبر دی نو د صبر تعداد موږ ته معلوم نه شو خو کوانټیټي معلومه شوه چې ډېر صبر دی پکې دغه شانتې لیټل نو اني دا هم یوز کیږي چې دی د کوانټیټي د ایجکټیوز په کیټیګري کې چې دی دا موږ ته راځي اوس به نور هم کلیر شي چې د نمبر او د کوانټیټي په منځ کې څه ډفرنس دی نمبر چې دی د کوانټیټي د ایجکټیو اف نمبر کې چې دی هاو مینی پرسنز آر تھنګز آر مینټ په دې کې به موږ ته چې څومره څیزونه یا څومره کسان یا څومره ځایونه چې دی هغه موږ ته شو شوي ویلی شوي د هغې په باره کې موږ ته انفارمیشن راکړی شوی فار ایگزامپل few of the class students
ور ایبل ټو ډو دیئر هوم ورک. په کلاس کې ډېر کم وړو چې د خپل هوم ورک چې د هغه لیکلی و. یو ټیچر چې دی بل ټیچر ته دا وایي چې په کلاس زما په کلاس کې ډېرو کم وړو هوم ورک لیکلی و. نو په دې کې موږ ته د دې وړو تعداد معلوم شو. دا واړه شمارولی کېږي، دا د نمبر د لاندې راتلی شي، د تعداد د لاندې راتلی شي. د دې د وجې نه دا د ایجکټیوز آف نمبر په کټیګري کې راځي. دغه شانتې چې دی څنګه چې لیکلي دي دس هینډ هیز 5 فنګرز، دې لاس کې چې دی 15 ګوتې دي، 1 2 3 4 15. دا د نمبر په کټیګري کې راتلی شي، 15 شمارېدی شي. دغه شانتې all of the students are very intelligent. دا ټول سټوډنټان چې دی دا ډېر قابلان دي. نو آل چې دی په دې ځای کې دا سټوډنټان شمارولی کېږي. یا all men must die، ټول انسانان چې دی، ټول سړي، ټول انسانان دا به مري. نو دغسې دا انسانان چې دی دا هم د نمبر په کټیګري کې دا شمارېدی شي. نو د دې د وجې نه چې دی دا د نمبر په د کټیګري کې چې دی دا موږ سره راځي. نو موږ نن چې دی ایجکټیو او دا درې کاینډس چې کوم دی کوالټي، کوانټیټي او نمبر ایجکټیو چې دی دا ډسکس کړو. تاسو زموږ سره اوسئ. پر روان لیکچر کې به انشاءالله موږ بل پارټ اف سپیچ چې دی ډسکس کوو. که د چا څه تپوس وي نو کمنټ کې یا واټساپ کې چې دی کولی شئ. تھینک یو سو مچ.